افغانستان او په ځانګړي ډول ننګرهار د داسې پیښو شاهد وو چې حتی تاسې مشران جریان کې چې څو میاشتې مخکې د جلال آباد د ښار نه خلکو کډې کولې. د جلال آباد په ښار کې روزانه په سلګونو کورنۍ د ویر په ټغر کې راستلې. ولې په داسې شرایطو کې بیا هم د دور بابا ولسوالي لکه په تیرو کلونو کې چې د امن او سولې کور و، هماغسې د زړورو ولسونو تر اوسه د امن او سولې کور ساتلی ده، ژوندي اوسئ، باعزته اوسئ.